اختر د مسلمانانو د خوخي ورځ دي. مسلمانان د دې خوخي د خیر مانځل په موخه لکلونو مسافر ورسته خپل کورونو سره یو ځای کیږي. د هیواد امنیتی قواوې د ولسونو د خوخي د خیر مانځل په موخه د امنیتی تدابیرو د نیولو په موخه د کورونو پر ځای اختر په سنگرونو کې لمانځي. سلاکار وزیر او نگرهار والی محمد غلام منګل د دندې پر مهال دا سرتیری د خپل کورنۍ تر ټولو نږدې غړو کې شمیري او په همدې موخه پخپلا د دوی سنگرونو او پوسټو ته ځي. دوی ته د اختر مبارکي ورکوي او برابر شوی میوه ورته ډالۍ کوي. هغه د نیکمرغه کوچنی اختر د مبارکۍ په موخه لومړی د ملي اردو پوسټ ته ولاړ او په دې پوسټ کې د خپل کورنۍ د غړو او اولادونو په سیر یو یو سرتیری په غې کې کلک کړ، ښکلی کړ او دوی ته د نیکمرغه کوچنی اختر مبارکي او ډالۍ ورکړې. ننګرهار والی محمد غلام منګل وویل تاسو یاست چې خپل د اختر خوښي نه نمانځئ، خو نور ته د دې خوښۍ د نمانځلې په موخه له خپل کورونو لرې اختر په سنگرونو کې تیروي او ولسونو ته د امنیت په فضا کې د اختر د ورځو تیرولو لپاره هڅې کوي. سربازان موږ افسران مسوبین داسې فکر ونه کړي چې مشران زموږ پوښتنه نه کوي. زه خرابلو تاسو سره میا مختر مبارک دا اختر د خوښیو په ډکو شیبو کې د وطن ساتونکي ملي اردو سرتیري د خپلو خبرو پر مهال ننګرهار والي څخه مننه وکړه چې پوستې ته ورغلو او دوی سره د نیکمرغه کوچنی اختر مبارکي تر سره کړه. هغه د مسؤلیت په سیمه کې ولسونو ته ډاډ ورکړ چې په هوسا ډول دي د خپلو کورنیو سره د نیکمرغه کوچنی اختر خوښي ولمانځي. علي قدر جناب والي صاحب نه موږ ډېر خوشحاله یو، مننه کوو چې دا قیمتي وخت موږ دپاره ضایع کړ او موږ ته راغی او ایدی موږ ته راوسته او دین ډیر مننه کوو. الله دې داسې مشران تل دی ولري او خدای دې کامیاب سر بلند کی. موږ د افغانستان د ټولو ولسونو ته مخصوصا د ننګرهار خارو د ولس ته موږ ډاډ ورکو چې دغه کمربند کې چې زه پروت یم او یعنی آخرین قطره پورې به موږ خپل وطن باندې دفاع. سلاکار وزیر او ننګرهار والی محمد غلام منګل ورسته په یو بل غریزه سیمه کې د ملي پولیسو پوسټ ته ولاړ. هر سرتیری ته په جلا جلا ډول د نیکمرغه کوچنی اختر مبارکي او اخترزی ډالۍ ورکړې. هغه د ملي پولیسو سرتیرو څخه هم مننه وکړه چې د اختر په مبارکو شپو ورځو کې کورونه پریښودلي او د خپل هیوادوالو د کورنیو لپاره د خوښیو د نمانځلې په موخه اختر په سنگرونو کې تیروي. ټول په یو کور کې داسې سو غواړو مونږ چې مو زخمونه لږ ټکور کړي داسې سو غواړو مونږ چې مو را پولیسو ننګرهار والی څخه مننه وکړه چې د دندې پر مهال پوسټ ته ورغې او د اختر د مبارکۍ مراسم له دوی سره په سنگرونو کې تر سره کړ او ډاډ ورکړ چې د خپلو سرونو په قربانۍ سره به له خپلې خاورې څخه دفاع وکړي.